سلام خراغلاست نن د څوارلس لومړي کال د زمري څلېرشتمه د 2022 کال د اګست 15مه ټیک پر همدې ورځ د افغانستان د تاریخ مهمه پاڼه واوښته. د امریکا او لویدیځ په پوځي او مالي ملاتړ د افغانستان شل کلن جمهوریت نسکور شو. اسلامي امارت شل کاله د لویدیځ او جمهوریت پر خلاف مبارزه وکړه، خو په پایله کې د سولې خبرو او جګړې په دوړو کې جمهوریت لاره ورکه کړه او نسکور شو او پلازمنه کابل یو ځل بیا د اسلامي امارت واک ته ورغی. نن مو خبری ټولګه هم همدغې تاریخي پیښې ته ځانګړې کړې او دا چې د افغانانو په ژوند باندې دې څه اغیز کړی، کوم پرمختګونه شوي او کومې لویې ستونزې لا هم د افغانانو پر مخ باندې پرتې دي چې د حکومت او ولس ترمنځ باید پرې بس او خبرې وشي. په افغانستان کې د اسلامي امارت واکمني یوه کلنه شوه. یو کال وړاندې د زمري د میاشتې په څلېرشتمه نېټه اسلامي امارت له شل کلنې مبارزې وروسته دویم ځل لپاره واک ته ورسېد او د جمهوري نظام ړنګ شو. تر یو کال د افغانستان د نوي حکومت لپاره له سیاسي لوړو او ژورو څخه ډک کال و. نور حال په دغه کڅوړه کې پر افغانستان د اسلامي امارت د بیا واکمنېدو یو کال پوره شو. یو کال وړاندې او د زمري په څلېرویشتمه اسلامي امارت تر شل کلنې وسلوالې مبارزې وروسته یو ځل بیا واک ترلاسه کړ او جمهوریت ړنګ شو. اسلامي امارت په داسې حال کې چې له بیا واکمنېدو یې یوازې شل ورځې تېرې وې، د 1400 لمریز کال د وږي د میاشتې په 16مه نېټه خپله سرپرسته کابینه اعلان کړه، خو په هیواد کې دننه او بهر یې له امله ګڼ غبرګونونه راوپارول چې ګواکې ټول شموله نه ده. امارت اسلامي افغانستان در سال گذشته در این روزها در حال زمام کشور را به دست گرفت که یک نظام دست نشانده از هم فرو پاشید و امارت اسلامی افغانستان به گونه ناگهانی و فوری زمام کشور را به دست گرفت و امور کشور را به پیش برد. الحمدلله امارت اسلامی افغانستان علی‌رغم همه تحریم ها و تهدید ها و محدودیت ها دستاورد های زیادی دارد. په هیواد کې د اسلامي امارت له رامنځته کېدو سره ډیری سیاسي مشران، د تیر حکومت لوړپوړي چارواکي، د ولسي جرګې استازي، د بشري حقونو مدافعین او یو شمېر مدني فعالان له هیواده ووتل او له افغانستانه بهر یې پناه واخیسته. خو د اسلامي امارت مشر د وضعیت د کنټرول لپاره د عمومي بخښنې حکم صادر کړ. په داسې حال کې چې په هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنۍ څلور میاشتې تېرې شوې وې، د افغانستان نوی حکومت لا هم په سیاسي او اقتصادي انزوا کې و او د هرې ورځې په تېرېدو سره پر اسلامي امارت نړیوال فشارونه او بندیزونه زیاتېدل. له څلورو میاشتو وروسته د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د لومړي ځل لپاره د یوه پلاوي په مشرۍ ایران ته سفر وکړ او هلته یې له ایراني چارواکو سره د لیدنې پر مهال له پخواني جهادي مشر محمد اسماعیل خان او د ملي مقاومت د جبهې له مشر احمد مسعود سره وکتل او هیواد ته د راستنېدو غوښتنه یې ترې وکړه. قومندان اسماعیل خان سره او له احمد مسعود سره مو هم په ایران کې ولیدل، نور افغانانو سره مو هم ولیدل او ټولو ته مو دا ډاډ ورکړو چې هر څوک راتلای شي افغانستان کې ډاډه ژوند تېروه. د افغانستان نوی حکومت له ټولو ستونزو سره سره خپل حاکمیت ټینګ کړ او له نهو میاشتو وروسته د اسلامي امارت د رهبرۍ د حکم پر بنسټ د افغان شخصیتونو د بلنې او دعوت تر نامه لاندې یو کمیسیون جوړ شو. هغه کمیسیون چې د سیاستوالو او د تیر حکومت د یو شمېر لوړپوړو چارواکو په ګډون لسګونه کسانو ته یې کابل ته د راستنېدو زمینه برابره کړه. افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون لومړی هڅه دا ده چې هغه کسان چې د منفي تبلیغاتو په اثر باندې له هیواد څخه وتلي دي، وطن یې پرېښی ده، په نورو وطنونو کې اوسیږي، هغوی ته ډاډ او اطمینان ورکړي چې افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور ده او دا د دوی حق ده په خپل وطن کې اوسیږي، په ازادانه توګه اوسیږي، پرته له کوم تهدید او امنیتي ګواښ څخه دلته اوسیږي. دغه ډاډ او اطمینان کمیسیون ورکوي او دوی تماس نیسي، خپل وطن ته راستنیږي. په تیر کال کې د یوه ټول شموله حکومت په جوړولو کې پاتې راتلل، پر ښځو او نجونو د بندیزونو لګول او له بشري حقونو څخه سرغړونه د اسلامي امارت پر وړاندې له مهمو نیوکو څخه شمیرل کیږي. له افغانستانه بهر یو شمیر میشتو سیاسي شخصیتونو هم د یادو مواردو عملي کیدل او د اسلامي امارت مشروعیت هیواد ته د بیرته راستنېدو شرطونه بلل. زیات امتیازات پیدا نه خوایه بانکي امیر
پاتی بودن تقریبا یک دو سال تیر شوه یا کمی ده هوای پت هست یا کمی وقت داده شوه به طالب یا کمی یا به زمین پایین بیا متوجه شوه که دیگه مردم هم از این خاک هست ما هم مثل مردم افغانستان هستیم. د اسلامي امارت له واکمنۍ لس میاشتې وروسته په کابل کې د هیواد له بېلابېلو ولایتونو څخه د شاوخوا 3000 دیني عالمانو په ګډون ستره غونډه جوړه شوه چې د اسلامي امارت مشر ملا هبت الله خونزاده د لومړي ځل لپاره کابل ته راغی او په دې غونډه کې وینا وکړه او د افغانستان له ملي راډیو او ټلویزیون څخه په غږیزه بڼه خپره شوه. د اسلامي امارت مشر ټینګار وکړ چې دوی له نړۍ سره تعامل ته چمتو دي خو اسلامي قوانین یې سره کرښه ده. چې دوی خپل قانون راسه نافذ کړي نه دوی ما پرېږدي چې زه خپل قانون یې شرعي نافذ کړم. دا زما او د ده مقابله به تر مرګه پورې زما په نیابت به بل راځي هغه به په دې مقابله کې سر ورکوي زما په مقابله به بل راځي سر به ورکوي بل به راځي. اسلامي امارت په تیر کال کې په وار وار د افغانستان په کورنیو چارو کې په بهرنۍ لاسوهنې نیوکه وکړه او د سیمې او نړۍ له هیوادونو یې وغوښتل چې د افغانستان په کورنیو چارو کې له لاسوهنې ډډه وکړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هم وایي چې د افغانستان نوی حکومت اوس خپلواک دی او نور حکومتونه باید د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. موضوعات حکومت فراگیر یا موضوع تحصیل و تعلیم و تربیه یا فرض بعض موضوعات دیگری که اینا مطرح می سازن حقوق بشر دیگه این موضوعات داخلی هر کشور است و هر کشور دیگری اگر این موضوعات در به خاطر کشور دیگر مطرح می سازن این صریح مداخله است در امورات از اونا. خو له یوه کال وروسته د افغانستان نوی حکومت لا هم د نړیوال مشروعیت له بحران سره مخامخ دی او تر اوسه په دې نه دی توانیدلی چې په ملګرو ملتونو کې د یوه حکومت په توګه خپل رسمي دریز ترلاسه کړي. دا چې دا کړکیچ به څومره دوام وکړي وخت به یې ځواب وایي. د افغانستان د اسلامي امارت له واکمنېدو سره سم د هیواد اقتصادي سکتور د نړیوالو له بندیزونو سره هم مخامخ شو او ترڅنګ یې د سیمې او ګاونډیو هیوادونو هم د افغانستان له بانکي نظام سره خپلې اړیکې پرې کړې چې له دې سره په هیواد کې د اقتصادي بهیر د درېدو ترڅنګ د بېوزلۍ او بیکاری کچه هم لوړه شوه. خو د کابو یو کال په تېرېدو سره اسلامي امارت د هیواد اقتصادي ثبات لپاره د ځینو بنسټیزو پروژو د کارونو لړۍ پیل کړه. هیواد کې د اسلامي امارت له واکمن کېدو سره سم اقتصادي نظام د نړیوالو له خوا له ستونزو سره مخامخ شو او د افغانستان بانکي نظام له فعالیت ولوید چې په دې سره د هیواد په خصوصي بانکونو کې د پیرودونکو کچه لوړه او د بانکي خدمتونو کچه ټیټه شوه. خو هغه موارد او ستونزې چې خلک ورسره لاس او ګریوان دي د نړیوالو له خوا د افغانستان بانک د شاوخوا 9.5 میلیارد ډالرو کنګل کېدل. هیواد کې د یو شمېر کړیو له خوا د ډالرو د ارزښت لوړېدل. د سیمې او ګاونډیو هیوادونو له لورې د لنډ وخت لپاره د اقتصادي اړیکو پرې کول. په هیواد کې د اسارو مارکیټونو کې د ډالرو د بیې ناڅاپې لوړېدل یې بل هغه لامل و چې هیوادوال یې له ستونزو سره مخامخ کړل. د پیسو د ترلاسه کولو پر مهال د خصوصي بانکونو لخوا له 200 امریکایي ډالرو نه د زیاتو پیسو اجازه نه درلودل. د اسلامي امارت د سکتوري بنسټونو مسؤلین د دوی د واکمنۍ په لومړیو کې شته ستونزې مني او زیاتوي چې د هوارې لپاره یې په جدي توګه اقدامات شوي. چارواکي په دې برخه کې د ځینو لاسته راوړنو یادونه کوي. په هیواد کې د لومړي ځل لپاره د فساد کچه صفر ته رسول، له نړیوالو سره د اړیکو د تنظیم لپاره په کابل کې د یوناما په ګډون نورو نړیوالو بنسټونو سره د ناستې جوړول، په لومړي ځل د افغانستان له عوایدو څخه د بودیجې ترتیبول، د اقتصادي اړیکو د پراختیا لپاره ګاونډیو هیوادونو ته د سکتوري وزارتونو د مسؤلینو سفرونه، هیواد کې د صنعت او پانګونې د پراختیا لپاره د اسانتیاو برابرول، د قشقري د تیلو د استخراج، د قوشتیپې د کانال د کار پیل او ګټې اخیستنې ته د کجکي بند د دویم فاز وړاندې کول، د افغانستان، ازبکستان، پاکستان ترمنځ د ریل پټلۍ د عملي بهیر د پیل لپاره چمتووالی. د مالیې وزارت مسؤلین وایي چې هیواد کې د اسلامي امارت د واکمنۍ لومړیو شپو ورځو ته په کتو اوس یې عواید او اقتصادي فعالیتونه د پراختیا په حال کې دي. طبعی د کال شروع کې مشکلات و خو الحمدلله د اسلامي امارت بیا په خاص توګه د مالیې وزارت د رهبری په تدبیر سره مو وکولای سوای
شر لاسترونی ولر کال په شروع کې اولین کار چې موقع د فساد سره فوق العاده مبارزه وسوه نو د عوایدو پر راټولولو کې شفافیت رامنځته سو د ملت هر افغانۍ د دوی د بیت المال ته کې جمع کیږي خصوصي سکتور دپاره ډیر زیات سهولتونه ایجاب سوه او د هغو سره اوږه په اوږه مخکې روان یو حالاتو ته چې ګورو ورځ تر بلې هفته تر بلې میاشت تر بلې مخ په ښه کېدو خواته روان یو د عوایدو سطحه مو ورځ تر بلې لوړیږي نو امیدواري مو آینده ته هم ډیریږي چې انشاءالله ډیر ژر به دا موجوده مشکلات هم ټوله حل سي او پر یو ځان بسیا اقتصادي نظام او سیستم به ولرو د افغانستان د خصوصي سکتور غړي هم وایي چې د تیر کال د هغه لومړیو ورځو په پرتله اوس د هیواد اقتصادي حالت ښه بولي او زیاتوي چې افغانستان کې د روان اقتصادي ناروین اصلي لامل نړیواله ټولنه ده ستونزې که په دوو تاسو تقسیم کوم چې یو هغه ستونزې وي چې نړیوالې ټولنې د جامعه جهانی د افغان سرمایه گذاری په اړوند باندې راوخوټولې یو هغه ستونزې وي چې د خپله داخلي مشکلات و زموږ نو زه فکر کوم چې ډیر کې د نړیوالې ټولنې نقش لره ځکه چې موږ پیسې تر اوسه پورې هم نشو لیږلی خپلې پیسې هم دي په لاس موږ نشو کولی چې د یوه ملک نه شی واخلو پرقي کړې غریب بیچاره هیواد یو روابط هم د ټولې دنیا سره قطع شول نو اوس موږ بهبود حالت ته تقریبا روان یو خو پخواني حالت ته نه یو رسیدلی او د بهبود حالت یې دا دی چې یو دغه عواملو چې ته ومې ویلې چې دنیا هم کومک وکړ او همسایګانو او تجارانو او سرمایهدارانو امارت هم خپلې هلې ځلې وکړلې او دویمه خبره دا وه چې خپله په ګمرکونو کې فساد د منځه لاړو په خپله د امنیت وضع ښه شوله دې په خپله تاثیر وکړو د عوایدو په جګولو کې یعنی اوس عواید نسبت پخوا په نسبت باندې ښه راټولیږي اقتصادي کارپوهان هم له اسلامي امارت څخه غواړي چې د هیواد اقتصادي پراختیا ته جدي پاملرنه وکړي چې متاسفانه په اقتصادي ډګر کې مو یو څه نیمګړتیاوې هم ولیدلې او څه لاسته راوړنې هم شته نیمګړتیاوې دا دي چې هغه د افغانستان مشروع سرمایه تر اوسه متاسفانه کنګل سوې نه په ډیپلوماټیکو روابطو کې داسې څه مثبت پیدا شول او همدارنګه نړیوالو په دې باندې هڅه وکړله چې اقتصادي روابط د سیاسي و سره وتړي او هیڅ نوی میکانیزم اصول او قانون ته ژمن پاتې نسی د خصوصي سکتور غړي له اسلامي اماراته غوښتنه کوي چې هیواد کې بنسټیزو پروژو ته خپله پاملرنه زیاته کړي څو افغانستان له اقتصادي کړکېچ څخه وژغورل شي او اقتصادي ځان بسیاینې ته ورسیږي لنډه دمه تر دمې وروسته بیرته راګرځو خبري ټولګې ته دوام ورکو ځانګړې پښتو خبري ټولګې ته ښه راغلاست د اسلامي امارت د بریا په ویاړ د کابل په سړکونو او واټونو کې پوځي رژه ولاړل نن په هیواد کې د همدې بریا په مناسبت عمومي رخصتي هم وه د زمري څلرویشتمه د اسلامي امارت د واکمنۍ لومړۍ کلیزه د افغانستان اسلامي امارت ځواکونو په بیلابیلو مراسمو کې د دې ورځې د لمانځلو لپاره تدابیر نیولې وه او د کابل ښار واټونو ته له سپینو بیرغونو او نظامي وسایطو سره د معناور په ډول راوتلي وه دا کابل یو شمیر ښاریان بیا په دې جشن کې خپله خوښي څرګندوي اوس مثلا د مخکې پخوانه وخت نه چې دی اوس ښه امنیت دی پوه شولې مثلا اوس هغه پخوا غوندې جنګونه نشته دی وجنې نشته دی پوه شولې هر یو خپل کار باندې مصروف په مثال خبرې نو موږ ښه احساس کوو یو شمیر هیوادوال بیا د جشن د خوښۍ ترڅنګ له اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې دا هیواد د ازادۍ ترڅنګ اقتصادي ستونزو ته هم پام وکړي او موږ ډېر د خوشحالۍ احساس کوو سوله راغله خو خدای دې وکړي چې د اماراتو د حکومت سره د دولت سره چې دی کاروبارونه هم خلکو ته جوړ شي او افغانستان یو ښایسته هیواد جوړ شي او پرمختللی هیواد جوړ شي په هر ولایت کې هم دا د بیکارۍ وجه ده سوله خو انشاءالله راغله الحمدلله موږ خوشحاله په اسلامي امارات باندې چې اسلامي امارات راغلو هر څه برابر شول والا جشن خوب است خو جشن قناعت است که اگر بیکاری است اگر کاربار پیدا شه غریبی پیدا شه دیگه مردم بسیار روز روزگارش خراب است دیگه چه رقم بگذره خب در مردم بیکار است نان نداره روزگار نداره کار نیست بار نیست ماش متقاعدین اینا نمیتن ماش شهید اینا نمیتن چی کنه این مردم تا کی بگریزه جوانای ما کجا بگریزه
هواد کې د افغانستان د اسلامي امارات لومړی کلیزه په داسې حال کې منزل کېږي چې هوادوال له سختو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی له اسلامي امارات نه غوښتنه کوي چې د هواد د اقتصادي ستونزو د حل په برخه کې خپل پاملرنه زیاته کړي. د جمهوریت لړنګېدو وروسته 315 ورځې د افغانستان د خلکو لپاره له ستونزو او کړاوونو ډکې وې. په دغه 315 ورځو کې په هیواد کې بېوزلۍ ډېره شوه. حتی ځینو کسانو د کور وسایل وپلورل، ځینو نورو خپل ماشومان او د بدن غړي هم پلور ته وړاندې کړل، ځینو نورو د کار موندلو لپاره د غیر قانوني کډوالۍ له خطره ډکې لارې غوره کړې. په داسې حال کې چې سږ کال افغانستان د طبیعت د غضب څخه هم په امان کې پاتې نه شو. د نورستان او کونړ په ځنګلونو کې اور لګېدل، په خوست او پکتیکا کې ویجاړوونکې او وژونکې زلزلې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د سیلابونو خلکو ته ستر مالی زیانونه واړول. د جمهوري ریاست له نسکورېدو څو ورځې وړاندې جګړې په زرګونه کورنۍ له خپلو ولایتونو څخه کابل ته کډه کړې. د افغانستان له بېلابېلو ولایتونو څخه دغو بې ځایه شویو خلکو د جګړو له شدت او د ولایتونو له سقوط وروسته کابل ته پناه وړې ده. د 14 کال د اسد 23مه، د 2023 کال د اګست 15مه هغه ورځ چې خلک یې حق حیران کړل. د پلازمینې په سړکونو او پارکونو کې یو شمیر بې ځایه شوي کسان تر خیمو لاندې دي. پر هوایي ډګر یو بل برید تر ټولو زیات ویجاړوونکی و چې نړۍ یې ولړزوله. خو دا هوایي ډګر د هغو کسانو له ګڼې ګوڼې تش نه شو چې له هیواده د تیښتې هڅه یې کوله. درې کسان د کابل له فضا څخه د امریکا د الوتکې څخه راولویدل. دوی د الوتکې په وزرونو او ټایرونو پورې ځانونه نښلولي وه. فقر او لوږه ورو ورو ډېر شول او یو زیات شمیر ځوانان په تیره بیا لوستې او محصلین د کار او یوې ډوډۍ د موندلو لپاره دا قاچاق خطرناک لارې خپلې کړې. دا دوی لومړی هدف ایران او بیا ترکیه وه چې یو اروپایي هیواد ته ورسي. خو ځینې کسانو په دغه خطرناک لاره کې خپل ژوند له لاسه ورکړ. د نړیوالو سازمانونو ټکان ورکوونکي ریپورټونه په افغانستان کې د لوږې او فقر هیکوونکې شمیرې وړاندې کوي. دلته په پلازمینه کې د بیکاره خلکو شمیر مخ په زیاتېدو دی. خلک د خپلو کورونو وسایل، ټغر او ځینې نور شیان پلوري. ځینې غواړي ماشومان وپلوري. در حقیقت فقیر حال فیرن در افغانستان 98% در تحت فقر آمدن و 50% کاملا در یک فقر مطلق هستن اینا و همیشه 50% مردمی که در حقیقت به صورت مخفی فقر مطلق دارن و به صورت علنی 97% فقیر هستن. په کابل کې سیاستوال په دې باور دي چې د دې حالت دوام به د افغانانو په ټولنیز او معیشتي حالت ناوړه اغیزه پرې باسي. یکی ما را کسی به رسمیت نشناسه و یکی هم قهر خداست که هر جای باران با میشه و سیل میایه و خانه های مردم خراب میکنه، فقیر فقیرتر میسازه. اول باید به درگاه خدا توبه کنیم که گناه های ما را عفو کنه، دوم همراه جامعه جهانی خود همگام بسازیم. له دې ټولو اقتصادي ننګونو او ګډوډیو سره سره طبیعت پر خلکو رحم نه کاوه او د هیواد ځینې برخې د طبیعت د قهر شاهدې وې. په خوست او پکتیکا کې وژونکې او ویجاړوونکې زلزلې تر 1150 زیات کسان ووژل، تر 1600 زیات کسان یې ټپیان کړل او په سلګونه کورونه یې ویجاړ کړل. د پکتیکا ولایت ګیان ولسوالۍ یوه له ډېرو زیانمنو سیمو څخه وه. تر دې وړاندې هم د اور لګېدنې له امله په کونړ او نورستان ولایتونو کې شاوخوا 50 جریبه ځنګلونه له منځه تللي وه. د زلزلې په حالاتو کې یو 2 منټه 3 منټه ښه شدیده وه، وروسته 2 ګنټې یوه نیمه ګنټه وروسته بیا لړزانه وشوه، خو اول ډېره شدیده وه. موږ چې څه کورونه وي هغه په اول زلزله که خوان شو اوس ونړېده. چا 2 کورونه ونړېده، چا 3 کوټه خونه ونړېده، چا 4 ونړېده. دا هیواد په بېلابېلو سیمو کې سیلابونو هم ځاني او مالی زیانونه اړولي دي.
په وروستۍ پیښه کې د جوزجان ولایت په فیض آباد ولسوالۍ کې د استوګنې په کورونو کې په مرموز ډول اور لګېدلی او د دغې سیمې اوسیدونکو ته یې ستر مالي زیانونه اړولي دي. تخریبات زیاد کرده و به خصوص قریه تکمر ما را بیخی دیگه تلفات جانی و مالی پیچ کرده. انشالله که بایا کمک های نقدی هم میکنیم، مواد غذایی غیر غذایی که تای سی و شلتر کدام کمک هایی که کار میه انشالله همراه با همکاری موساد برایشان توضیح میکنیم. اوس چې جمهوریت سقوط او اسلامی امارات دویم کال ته داخل شوی، نو واکمنان وایي چې فقر به کم شي، د کار کچه به لوړه شي او نجونې به زده کړو او کار ته دوام ورکړي. ظاهرا د راتلونکو دولسو میاشتو لپاره ښه پلان په نظر کې نیول شوی دی، خو وخت به یې تعبیر بیان کړي. امیدواری ها بیشتر شده و ما بر پالیسی یا استراتژی که انتخاب کردیم که پالیسی و استراتژی خودکفایی اقتصادی هست انشالله به خوبی پیش می روه. په دې وروستیو که په افغانستان که د ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغږۍ دفتر وایي دا مهال په افغانستان که شاوخوا 25 میلیونه وګړي په فقر کې ژوند کوي او ښایي سږ کال د کار په بازار کې 900 زره دندې له لاسه ورکړي. لنډ مکس کې بیرته راګرځو. بیا هم خراغ لاست. د جمهوریت سقوط او د اسلامي امارات جوړښت د ښځو په وضعیت ډېر اغېز درلود. تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي اوس هم تړلي دي. ښځې په ځینو دولتي ادارو کې له کار کولو منع شوي او اسلامي امارات تر اوسه د ښځو د کار لپاره کومه حل لاره نه ده جوړه کړې، سره له دې چې ځانونه د اسلامي احکامو په چوکاټ کې د ښځو د حقونو پلویا ګڼي. د ښځو ټولنیزو فعالیتونو هم کم شوي او ښځې په رسنیو کې خورا لږ پاتې دي. حتی ښځینه خبریالان باید په رسنیو کې له ماسکونو سره راښکاره شي. په کابل کې د اسلامي امارت له واکمنۍ وروسته د ښځو لومړی لاریون یو لاریون چې د اسلامي امارت له غبرګون سره هم مخامخ شو. د اعتراضونو دوام وکړ او ورو ورو په ټولو برخو کې د ښځو حضور کم شو. د ټولنې نیمایي برخه په کورونو پاتې شوه او هغه میرمنې چې په حکومت کې کارونه کول له دولتي دفترونو منع شوې. اسلامي امارت ژمنه کړې وه داسې کړنلاره به جوړه کړي څو ښځو ته دولتي ادارو ته د راتګ اجازه ورکړي، خو یو کال وروسته هم دا کار ونه شو. تقریبا پنج ماه میشه که هیچ کس ماش نگرفتن. در خانه کرایی زندگی میکنم، فرزند خودم در خانه کرایی زندگی میکنم. شوهر ما کارمند رسمی دولت بود، اونا هم ماش نمیگیرن. فر و اولادایم در خانه که هستن اونا اصل قیاس همه چیزا شما مقایسه کنین که سرحد به کجا میرسه. از موږ تاسو جونې په کورونو کینی ایدو په خاطر باندې چې معلمینو ته دوی ماش نشي پوره کولای. د لاریون کوونکو ښځو د نیولو خبرونه هم ورکړل شول، خو اسلامي امارت د دغو نیولو خبره نه ده تایید کړې. منتظر هستم تا که همه دنیا آروم بشه و از اینا یک چهره خوبی ببینه تا که پس همون سناریوی 20 سال قبل یا 20 چند سال قبل روی زنان افغان دوباره پیاده بکنه. امارات اسلامی به حقوق تمام شهروندهای کشور خود متعهد است و حقوقشان محفوظ هستند. سرپرست حکومت لده چخه راضی نو او ده حجاب اغوستل و فشاری زیاد کرد، تر دې چې خزینه خبریالانې په تلویزیوني خپرونو کې د ماسک اغوستلو ته اړ کړای شوې. تر اوسه پورې خپلو دولتي کارمندانو ته هم داسې ویل شوي چې صورت او سیرت باید په شریعت باندې برابر کړي. د عامو خلکو په اړه باندې موږ خلکو توصیه کړې، توصیه د هر مسلمان په معروفاتو کې حق ده باید چې ویکړي. په رسنیو کې د خزینه خبریالانو فعالیت هم کم شوی، ځکه چې د بې سرحده خبریالانو سازمان په وینا له 200 څخه کمې خزینه خبریالانې او د رسنیو کارکوونکي کار کوي. احصایې ښیي چې څه باندې 6000 خبریالانو او د رسنیو کارکوونکو خپلې دندې له لاسه ورکړي چې ډېری یې خزینه خبریالانې وې. د رسنیو په فعالیتونو کې د پام وړ کموالی راغلی او له 1546 رسنیو څخه 219 یې خپل فعالیت بند کړی دی. په پکتیا ولایت کې خصوصا په سویل ختیځو ولایتونو کې یو کال د وړاندې په بیلابیلو محلي رسنیو کې یو شمیر ښځینه خبریالانو دندې پر مخ وړلې په رسمي او په غیر رسمي ډول، خو په تېر یو کال کې په زیات اندازه یا په عموما په ټوله کې
خزینه خبریالانو خپل دندې له لاسه ورکړې دي او د ناسمو شرایطو له امله دوی نشي کولی چې دندو ته راشي او د خبریالي دندې پر مخ بیو. پول کافی نداشتن که بالاخره رسانه خود بچلونم و من خودم شخصا در سالهای گذشته که کار خبرنگاری میکردم اکنون امسال بیکار شدم به دلیل از اینکه کدام معاش رسانه نداشت که بالاخره مر حمایت کنه و بالاخره من بتونم کار خود پیش ببرم که خیلی نگران کننده است. دغه یو نیم کال کیږي چې اقتصادي وضعیت په رسنیو باندې بد اغیزه کړې ده، په ځانګړي ډول په خصوصي رسنیو باندې. نو که څه هم نارینه خبریالان له اقتصادي ستونزو سره مخ دي او په کور ناستي، تر څنګ یې ښځینه خبریالان چې په سیمهییزو رسنیو کې کار کوو، راډیوګانو کې کار کوو، هغوی هم د کلتوري ستونزو او د رسنیو د اقتصادي ستونزو له امله په رسنیو کې کار نه کوي او په کور ناستي دي. د رسنیو د فعالیت کموالی او د نجونو د ښوونځیو تړلو ملي او نړیوال غبرګونونه درلودل، خو له دغو غبرګونونو څخه هیڅ یو د دې له امله نه شو چې د نجونو ښوونځي بیرته پرانستل شي. ما دردمندترین نسل جهان هستیم. ما نسلی که زیبایی های زندگی را به تشویش های فردا از دست دادیم. اما اعتراضات مدنی بیشتر در کشورهایی که حکومت ها به شکل دموکراتیک به وجود می آید، در اون کشورها خیلی با اهمیت است و تاثیرگذار است. این وسیله سازی و این ابزار سازی بدون اما و اگری از سوی طالبان صورت می گیرد. د حکومت له یو کال پوره کېدو دوه ورځې وړاندې یو ځل بیا ښځې په کابل کې سړکونو ته راووتې او د اوسني وضعیت پر ضد یې د احتجاج غږ پورته کړ. د اسلامي امارت حاکمیت یو کلنې واکمنۍ پر مهال د ختیځې سیمې چارواکي وایي په امنیتي برخه کې د پام وړ بدلون راغلی او په دې کال کې ګڼې لاسته راوړنې هم لري. دوی وایي د بې شمېره تصفوي او چڼیزو عملیاتو په لړ کې یې زرګونه مینه وسله او مهماتو تر څنګ سلګونه په بېلابېلو جرمونو تورن کسان نیولي دي. د دې ور اخوا د ختیځې سیمې چارواکي په اقتصادي برخه کې هم په ښارونو او ولسوالیو کې د یو لړ رغنیزو پروژو د پیل او زرګونه بېروزګارو ته پکې د کاري زمینو د برابرېدو خبر ورکوي. خلک که څه هم د امنیتي وضعیت ښه والي څخه خوښ دي، خو د یو لړ ستونزو یادونه کوي. په دې اړه نور جزئیات له ختیځه زموږ د همکار محمود نعیمی په راپور کې. په تیر یوه کال کې د ختیځې سیمې امنیتي وضعیت او د امنیتي ځواکونو لاسته راوړنې ننګرهار. په ننګرهار کې ځایي چارواکي وایي په تیر یوه کال کې په دې ولایت کې د امنیت د لا ښه والي په پار ګډ و امنیتي ځواکونو هلې ځلې کړي، چې له کبله یې امنیتي وضعیت په هیواد کې یو ښه بېلګه بلل کېږي. دی وایي دغه عملیات یې د ښار په ګډون په 22 ولسوالیو کې ترسره کړي او په پایله کې یې زرګونه میله وسلې، مهمات او چاودیدونکي توکي نیول شوي. دغه چارواکي همداراز په یاده موده کې د جنایي جرمونو پر ضد د مبارزې په برخه کې هم د پام وړ مبارزې خبره کوي او زیاتوي چې په بېلابېلو جرمونو تورن کسان یې هم د قانون منګولو ته سپارلي. امنیتي برخې لپاره بېلابېل پلانونه تطبیق شوي دي، چې هغه تصفیوي عملیاتو په ځینو ولسوالیو کې په یاد ښار اړوند په ځینو ناحیو کې هلته عملیات شوي دي، تصفیوي عملیات شوي دي چې په زرګونه مل اسلحې وسلې مهمات او چاودیدونکي توکي زموږ کونړ. د دې ولایت چارواکي هم د ننګرهار میشتو چارواکو په څیر په امنیتي برخه کې د ګڼو لاسته راوړنو خبره کوي او زیاتوي چې لا یې هم هڅې دا دي چې ځایي خلکو ته ښه امنیتي چاپیریال برابر کړي. د کونړ امنیت قومندان وایي د جنایي جرمونو پر ضد د مبارزې په برخه کې ګڼې لاسته راوړنې لري. دی وایي د قتل، غلا او نورو برخو د مجرمینو تر څنګ یې انسان تښتونکي هم نیولي دي. د کونړ امنیت قومندان همداراز د ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې هم د ګڼو لاسته راوړنو د خبرې تر څنګ د ګڼ شمېر کسانو د نیول کېدو یادونه هم کوي. د مبارزې ډېرې زیاتې الحمدلله کړې دي. سپکې او درنې اصلحې او مهمات مو نیولې دي چې هغه مو مزنون دي او پر وخت د یادو مدیریتونو له لورې عدلي او قضایي ارګانونو ته مو معرفي کړې دي. د ختیځ نورستان او لغمان ولایتونو مسؤلین هم په دې ولایتونو کې د امنیتي وضعیت د خوالي خبره کوي او زیاتوي چې په یاده برخه کې دی هم ګڼې لاسته راوړنې لري. یو کال په موده کې چې اسلامي امارت بیرغ په نورستان ولایت باندې رپېدلی ده، یوه امنیتي ستونزه هم په ټول ولایت کې نه لرو. د امنیتي وضعیت تر څنګ په تیر یوه کال کې په اقتصادي برخه کې هم د ننګرهار مسؤلین په ښارونو لرو پرتو سیمو ولسوالیو کې د یو شمېر رغنیزو پروژو د پلي کېدو خبره کوي.
کوم چې په خبرې ګڼ شمیر بې روزګاره وګړو ته پکې د کار زمینه برابره شوې ده. ننګرهار کې چارواکي وایي په تیر یوه کال کې ډیری په هغو سیمو کې هم د پوهنې، روغتیا او بیا رغونې په برخه کې کارونه ترسره کړي کوم چې په تیرو شلو کلونو کې له دې هر څه بې برخې پاتې شوي وو. ننګرهار په هغه برخې چې هغه زموږ د مرکز نه لرې پرتې برخې دي او په تیرو شلو کالو کې هلته په یوه برخه کې هم خدمات نه و سوی، اوس ټولو برخو ته موږ لاسرسی لرو. هم تعلیمي برخه ده، هلته هم د صحت برخه ده، هم رغونه ده، ټولې چارې چې دا مخ پخ کېدو روانې دي. قریشي بدلون همداراز په تیر یوه کال کې په دې ولایت کې د ګڼو شاړو دولتي ځمکو د زرغونېدو او همداراز د غصب څخه د راګرځولو خبره هم کوي. دی وایي همداراز په بېلابېلو ولسوالیو کې سرکونه، سربندونه، ویالې او پلچکونه هم جوړ کړي دي، سره له دې چې دوی په دې ولایت کې په بېلابېلو ولسوالیو کې د میلیونو پروژو د پلي کېدا خبره کوي. همداراز زیاتوي چې د بېلابېلو همکارو مرستندویو ادارو پر مټ یې یو شمېر بې وزله او طبي پیښو له کبله زیانمن شوو ولسي وګړو سره د اړینو توکو او نغدي مرستې هم کړي دي. لغمان د لغمان ولایت چارواکي بیا په یاده موده کې په دې ولایت کې د دولت له لوري د 1.5 میلیونه افغانۍ او د همکارو مرستندویو ادارو له لوري د 15 میلیونه ډالرو په لګښت د رغنیزو پروژو د پلي کېدا خبره کوي. کوم چې په خبره یې سلګونه بېروزګاره وګړو ته پکې د کار زمینه برابره شوې ده. په دغه پروژو کې دیو د ځینو ویالو، بندونو، سړکونو، پلچکونو، پلونو، ډیمونو او نورو اړینو کارونو د ترسراوي خبره هم کوي. مونږ 1.5 میلیونه افغانۍ لګولی دي، مصرف کړی دي، او همدغه سي دي موسساتو لوخانه 15 میلیونه شاوخوا ډالر مصرف شوی دي. په ختیځ کونړ کې هم پرغنیزو پروژو کې لکه د نورو ولایتونو غنې پروژې پلي شي چې خلکو ته بیلا بیلو اسانتیاو درامسته کېدو سربېره په ځینو ځایونو کې د کار کولو زمینه هم برابره کړی ده. د دې ولایت چارواکي وایي تر ټولو لوی لاسته راوړنه یې په تیر یوه کال کې د ځنګلونو د پرې کولو مخنیوي او د ساتنې په پار یې ځانګړې قطعه رامنځته کول او د معدنونو په قانوني ډول استخراج ته زمینه برابرول دي. کونړ ولایت چې د هغې ټول اقتصاد په دوه شیانو ولاړ دی، چې یو د کونړ ولایت ځنګلات دي او دویم معدنیات دي. لله الحمد په دې یو کال کې امارت اسلامي د ولس دپاره او د دغې کونړ دپاره کم څه کړي دي، نو دا تقریبا په دې شلو کالو کې نه دي شوي. نورستان د نورستان چارواکي وایي د اسلامي امارت پر اساس سره په دې ولایت کې د پوهنې، روغتیا او بیا رغونې برخه د فلج په حالت کې و، چې دیو په تیر یو کال کې له یاد حالت څخه راوستل او په یادو برخو کې یې د پام وړ بدلون راوسته. چارواکي زیاتوي همداراز د غذا په بدل کې د کار او ملي اردو او پولیسو په لیکو کې د جذب له طریقه په دې ولایت کې سلګونه بېروزګارو ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړې ده. اسلامي امارت پر اساس سره د نورستان ولایت تقریبا د صحت بخشو، د تعلیم تربیه بخشو او رغنیز کارونه په لرې پرتو سیمو کې په ټپه باندې ولاړ وو. هیڅ قسمه صحیح خدمات نه وو. تعلیم تربیه ټول سکتور فلج وو. په همدې حال کې په ختیځ ننګرهار کې بیا ځایي خلک که څه هم د امنیتي وضعیت د ښه والي خوښ دي، خو واک ته د اسلامي امارت له رسېدو وروسته په تیر یوه کال کې د یو لړ ستونزو یادونه کوي او له اسلامي امارت څخه یې د حل په برخه کې د اړینو اقداماتو د ترسره کېدو غوښتنه کوي. امنیت ښه برقراره دی اوس د ولسوالیونه ارض نه خلک راځي، خو بدبختانه چې دغه یو بیکاری پکې زیاته ده، ځوان نسل ته پکې هیڅ توجه نشته. دا یادونه ورده چې په تیر 2020 کال د اګست په 15مه په افغانستان کې د جمهوری نظام ړنګ او د هیواد بشپړې واګې اسلامي امارت ترلاسه کړې. سره له دې چې اسلامي امارت د نړیوال ټولنې د ګڼو بندیزونو سره مخامخ دی، ولې بیا هم پر دې توانېدلې چې د هیواد په نورو سیمو او ختیځ سیمه کې یو شمېر رغنیزې پروژې پلي کړي؟ لنډه دمه تر دمې وروسته د خبرونو دوام. بیا هم ښه راغلاست. د اسلامي امارت له واکمنېدو د یو کال په تېرېدو سره کندهار کې چارواکي په بېلابېلو برخو کې د ښو لاسته راوړنو او پرمختګونو خبر ورکوي. چارواکي د دغو لاسته راوړنو په لړ کې په مخدره توکو د روږدو کسانو په شمېر کې د کمښت راوستلو خبر ورکوي. د دوی په وینا د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره کندهار کې په مخدره توکو 15,000 روږد کسان نیول شوي او د دوی پر درملنې سربېره بېلابېل کمپونه کې بلابل کمپونه ورخودل شوی دی. بل لورته د کندهار ښاروالۍ ریاست هم په خپله برخه کې د همکارو موسسو په مټ د 8,000 وزګارو کسانو لپاره د کار زمینې برابرولو ترڅنګ د زیات شمېر نورو پراختیایي پروژو خبر ورکوي. د کندهار د سرپوزې یا عمومي محبس
هغه ځای چې پخوا به زرګونه جنایي او سیاسي بندیان پکښې ساتل کېدل، خو اوس پکښې تر ډېره د مخدره توکو هغه روږدي کسان ساتل کېږي چې مخکې به د کندهار په واټونو او ویجاړو سیمو کې د مخدره توکو په نشو کې ډوب له کورنۍ او نړۍ څخه بې خبره شپې او ورځې تېرولې، او له جوماتونو کورونو او ټولګټو ځایونو څخه غلاوې کول او په پیسو یې ځان ته د نشه یي توکو برابرول د دوی ورځنۍ چارې وې. دوی نه یوازې د خپلې کورنۍ بلکې د ټولنې د اوژو بار و. خود اسلامی امارت په واکمنېدو سره اوس دا کسان د ښار په واټونو او ویجاړیو کې نه تر سترګو کېږي. د کندهار د عمومي محبس چارواکي وایي یو کال وړاندې د اسلامي امارت په واکمنېدو سره سم په ښار او ولسوالیو کې د مخدره توکو د روږدو کسانو د نیولو بهیر پیل سو، چې د یوه کال په تېرېدو سره تر دې دمه په مخدره توکو 15,000 روږدي کسان نیول سوي او د همکارو مؤسسو په مرسته د دوی د درملنې تر څنګ د خوښۍ وړ بېلابېل کسبونه هم ورزده کړل سوي. سوله روغتیا ترلاسه کولو وروسته د خپلو کورنیو لپاره یوه ګوله حلال روزي ترلاسه کړي. تقریبا موږ چې اسلامي امارت راغلی دی په اول سر کې خو موږ تقریبا بیخي ډېر معتادین ونیوله چې دوی اکثره په داسې زړو دوکانو کې په خرابه ځایو کې ګزارې کولې. کورنۍ یې هم نه ورباندې خبره، کورنۍ څخه تللي وه. دا موږ ټول راټول ته تقریبا په اولو شپو خو بیخي زیات 2,500 کسان ته ورسېدل کېده. د کندهار په عمومي محبس کې د درملنې لپاره راوستل سوي روږدي کسان له خپلو ورځنیو چارو خوښ دي. دوی د سهار د لمانځه تر ادا کولو وروسته د وتلو دیني عالمانو لخوا د تفسیر او احادیثو تر اورېدو او د سهار چای وروسته د خپلې خوښې وړ حرفو یا کسبونو د زده کولو ځانګړي ورکشاپونو ته خیاطي، ترکاڼي او د برقي سامان آلاتو د جوړولو کسبونه ورزده کېږي ورځي. افغانستان اسلامي امارت څخه موږ ډېر خوشحاله یو چې موږ جوړ کړو په اسلام باندې، او موږ دلته دا کسب زده کوي. موږ غواړو چې د دې ځای څخه آزاد سو، موږ خپل بچان ته خواري وکاږو، دا کسب ته لاړ څخه خپل بچان ته حلال روزي وګټو او خپل کارو باندې به رسو خپل کارونه پورته کړو. د افغانستان اسلامي امارت د واکمنېدو څخه د یوه کال په تېرېدو سره د نورو ادارو تر څنګ د کندهار ښاروالۍ هم د ډېرو لاسته راوړنو خبر ورکوي. د کندهار ښاروالۍ فعالیتونه د دې ولایت د بېلابېلو ادارو بله برخه ده چې د چارواکو په وینا په تېر یوه کال کې د کندهار ښاروالۍ د ښار د پلچکونو جوړولو او تنظیفي چارو تر څنګ د تشکیل پوره کولو په برخو کې هم ډېر کار کړی، او ورسره هم مهاله د همکارو مؤسسو په مټ د 8,000 کسانو لپاره هم د کار زمینه برابره کړې چې په دې سره یې کندهار کې د وزګارتیا د کچې په ټیټولو کې هم رغنده رول لوبولی. خلکو ته د کار کولو زمینه برابرول، د کندهار ښاروالۍ د تشکیل پوره کېدل، د همکار موسسات په توسط د 8,000 کسانو ته د کار کولو زمینه برابرول، په کندهار ښار کې د موسسات لخوا د متوازنې پراختیا په اساس د پلچکونو، چریو او تر څنګ یې د پاتاو د پاکاري په برخه کې اساسي کار کول هغه څه وه چې زموږ لومړیتوبونه وه او زموږ ضرورتونه وه. خو په روان کار کې هم دغه پروژې موږ تر لاس لاندې لرو تر څو وکولی شو نسبت و نور کارون نور کلونو ته په اساسي مسلکي او اصلاح بنیادی او تخلیقي توګه سره هر څه ترسیږي. د کندهار ښاریان د یوه کال په موده کې د ښاروالۍ له خدمتونو خوښ بریشي او زیاتوي چې اوس مهال د کندهار ښاروالۍ خدماتي برخې تر بل هر وخت فعالې او په ټاکلي وخت د خپلو هیوادوالو په خدمت کې دي. کارونه خو ښه کارونه کړي دي، اوس ګوره ګرده کارونه هلې سره شروع دي. خلک هم پر کار وخته کړي دي په ښاروالۍ کې، هلې ګوره ډېر خلک اخته دي، یو سر روزګار یې ور برابر کړی دي. موږ ډېر کور ودانۍ وایي د ښار پاکي جوړه کړې ده، هر سار دا ځایونه سره جارو کوي، پاکي لښتیان یې ګرده پاک کړل، پلچکان یې سره وغورځول، غټ یې کړل. کله وخت چې به دا اوبه رالې، دغه اوبه به پر سړکان واوښتلې، دا پلچکان نه سوای چیرولی. اوس هغه چې پلچکان وردغه کړل، غټ کړل، نو موږ ډېر انجې خوشحاله یو. کارونه یې ډېر کړي، تقریبا 12,000 خلک یې په دا ښار کې په کار اخته کړي دي. د مخې بخاران په کوڅو کې بېکاره ګرځېدل. خو له دې سره سره چې له تېر یوه کال راپدې خوا د اسلامي امارت د مشرتابه له لورې د مخدره توکو د هر ډول کرکیلې، قاچاق او استعمال د منې خبر رسوي، تر دې مهاله د نړیوالې ټولنې له لورې په دې برخه کې د افغانستان له خلکو سره هیڅ ډول د پام وړ مرستې نه دي سوي. په تېر یوه کال کې د هیواد په لویدیځه حوزه کې د اسلامي امارت د واکمنۍ پر مهال نسبي امنیت ټینګ شو، چې له دې سیمې لرې پرتو سیمو ته یې د کورنیو سیلانیانو پښې را پرانستلې. خو د دې سیمې خلک د ټولنیزو محدودیتونو او ستونزو سره ځانونه مخامخ بولي. په هرات کې که څه هم وضعیت د ګاونډیو ولایتونو په پرتله ښه و، خو په مرکز کې لږ تر لږه 15-14 وشوې. فقر، وزګارتیا او د کاري زمینو نشتوالی هغه عمومي ستونزې دي چې په ټولو ولایتونو کې احساس کېدلی شي. خو د ځوانانو په ځانګړې توګه د لوستو کسانو تېښته په تېر یوه کال کې تر ټولو لویه ستونزه بلل کېږي.
تیر کال د زمری په یوشتمه ماخام محل د اسلامی امارت ځواکونه هرات ته ننوتل. غور، فرا او بادغیس هم سقوط وکړ. نیمروز ولایت یوه اونۍ وړاندې له هرات څخه سقوط کړی و. هر څه ناڅاپه بدل شول. د دې سیمې له ولایتونو څخه په سلګونو ځوانان بهر ته ولاړل، په زرګونو کسان بېروزګاره شول او خلک یې سختو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان شول. تاثیرات خیلی منفی روی زندگی مردم گذاشت. مکاتب بسته شد، دختران دیگه اجازه رفتن به مکتب ندارن، فرار مغزها صورت گرفت و اساتید پانتون همه گرفتن. باید اقدامات بهتر و بیشتر صورت بگیره تا اینکه بتونن خانم‌ها خیلی بهتر به کار خود ادامه بدن در همه بخش‌ها، نه تنها در بخش طبابت. ما در همه بخش‌ها نیاز داریم که از خانم‌ها پرسنل داشته باشیم. دولت همه شمول تشکیل بده، مثلا زن‌ها رو به کار و به شغل و مثلا به تحصیل اجازه بده. په دې یوه کال کې د ښځو پر وړاندې له محدودیتونو سره سره د سوداګرو ښځو کار او فعالیت بیا پیل شو. د هرات سیمه ییز چارواکي د امنیت تامین او د دغه ولایت د عایداتي سرچینو کنټرول په دې موده کې مهمې لاسته راوړنې ګڼي. همکاری مردم ما بود که باعث امنیت خوبی در ولایت هرات شد که امروز خوشبختانه ما در کل ولایت هرات هیچ نوع حادثه اختطاف ندارین و سرقت های مسلحانه ندارین. مجموعا عواید جمع آوری شده از تحکیم امارت اسلامی تا 15 برج اسد، آمار دقیقی که ما داریم 15 برج اسد سال مالی جری 2,097,313,000 افغانی عواید جمع آوری شده. خو پوځي کارپوهان په دې باور دي چې له یوه کال راهیسې امنیت نازک دی او په یو شمېر ولایتونو کې چاودنو د خلکو اندېښنې راپورته کړې دي. امنیت سرتاسری نسبی به وجود آمده، ولی ما هر روز شاهد حوادث گوناگون در شهرهای مختلف افغانستان هستیم و تا حدودی این ادعاها به نظر من شکست خورده و جنبه عملی خود به اثبات نرسانیده. په غور کې خلک بیا له بیکاری او اقتصادي فقر سره لاس او ګریوان دي. بسته بودن مکاتب دخترانه هست و بعد از او فقر که در دومنگری بسته جامعه غور شده، دیگه فقر و بیکاری به حوج خود رسیده، جوانان تحصیل کرده ما همه بیکارن. امنیت نسبی در سر تا سر ولایت غور تامین شده، اما همین فرند مردم ولایت غور مؤسسات آزادانه در اولسوریا در غورا و قصبات گشت گذار میکنند و بدون کدام تشویش امنیتی. د غور والی وایي چې په دغه ولایت کې د امنیت تامین او د قومي اختلافاتو له منځه وړل یو له هغو مهمو مسایلو څخه دي چې د تیر کال په اوږدو کې ورته پاملرنه شوې ده. در بخش نرد الحمدلله یک اندازه کارا پیش رفته. در بخش مشکلات قومی که بوده سابق الحمدلله اکثر مشکلات حل شده. په بادغیس کې خلک په تیر یوه کال کې له رامنځته شوې امنیت څخه راضي دي، خو نیوکه کوي چې حکومت ټول شموله نه دی او پرمختیایي پروګرامونه هم نه دي عملي شوي. یک حکومت همه شمول جور بشه که همه اقشار جامعه خود دو ببینن و مردم امیدوار باشن که حکومت امارت اسلامی واقعا سعی زحمت زیاد میکشه و همه مردم دی قش هم دخترا هم پسرا دی شاملن. متاسفانه در بخش توصیه و انکشاف در بخش های تحصیلات و در دیگه بخش ها اگر ما حقیقت بگیم یعنی کارکرد خوب نیه، قناعت بخش نیه. کارپوهان ټینګار کوي چې که څه هم اسلامي امارت د امنیت په تامین او له اداري فساد سره د مبارزې په برخو کې ښه فعالیت کړی، خو د نړۍ لخوا د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندلو مسله لا هم روښانه نه ده. تا هنوز ما با یک اداره سرپرست روبرو هستیم و متاسفانه تا حال شاهد اعلان برنامه های توسعه‌ای از سوی طالبا در حوزه های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی نیستیم و افغانستان کشوری است که به نوعی فاقد داشتن قانون اساسی می باشد. یعنی مردم نمی دانند که روایت حکومت داری توسط امارت اسلامی بر اساس چی اصولی استواره. با وجودی که در معاصره شدید اقتصادی و سیاسی افغانستان قرار داره، حکومت داری در حال تحکیم یافتن از مجددا و منابع عایداتی را امارت اسلامی تانسته که به وجه اصلا جمع بکنه. لده طول استونزو سره سره ده اسلامی امارت سیمهیز چارواکی توانیدلی چه ده تیر کال پا اگدو که ده هرات، فرا و نیمروز گمرک سیستمونه لستونزو راو باسی او ده پانوار آید را طول کدی. اوس محل ده عوایدو ده غسرچینه پس همتوگه دارکیگی او ده زورواکو او ده فساد ده مافیا هیچ خبر نشته. زمونږ د شپږ بجو پښتو ځانګړې شوې خبرونه یا خبرونه په همدې سره پای ته ورسېده. ماکس کو تر ماکس وروسته بیا هم د آریانا تلویزیون ځانګړې خبرونه مه هېروئ.
بیرته راګرځو. رئیس جمهور پیشین افغانستان افغانستان ترک کرد و کشور و ملت در دیکتاتوری قرار داد. الله